السلام عليكم. د ملک د موجوده صورتحال په دې کې زیاتره خلک پوسټونه کوي، داسې وایي چې یاره صدارتي نظام پکار دی، ځینې خلک وایي چې نه پارلماني نظام پکار دی. نو موږ بلک دا ډسکس کړو چې صدارتي او پارلماني نظام کې فرق څه دی او موجوده حالات کې د پاکستان دپاره کوم یو بهترین نظام دی. په صدارتي نظام کې د ټول نه اولنۍ خبره دا ده چې عوام به ډایرکټ کوم دی، دا پرزیډنټ صدر به منتخب کوي. په پارلماني نظام کې د ټول نه اول به ته نمایندګان منتخب کړي، هغه به قومي اسمبلی لري او هلته به الیکشن کېږي، هلته به وزیر اعظم ټاکلی کېږي. په پارلماني نظام کې هیډ آف د سټیټ بیلی او هیډ آف د ګورنمنټ بیلی. په پارلماني نظام کې ټوټل واک اختیار هیډ آف د ګورنمنټ سره وسره چې کم وزیر اعظم وي، او په صدارتي نظام کې ټوټل واک اختیار هیډ آف د سټیټ سره وسره چې کم د صدر ویلی کېږي، ټول اختیار ارث د هغه سره وسره. وګوره چې کله هیډ آف د ګورنمنټ موجود وي نو په هغه ملک کې به بیا هیډ آف د سټیټ هم موجود وي، لکه په یو ملک کې به وزیر اعظم هم وي او په یو ملک کې به صدر هم وي. او چې کوم صدارتي نظام وي نو په دې کې به صرف هیډ آف د سټیټ موجود وي، صدر چې هغه سره به ټوټل اختیارات وسره، هر یو ډپارټمنټ هر یو محکمه هر یو اداره دا به د هغه د انډر د لاندې کار کوي. جبکې د کوم پارلماني نظام دی نو دا به ټوټل هر څه په پارلیمنټ په بنیاد باندې کېږي او ټول واک اختیار به د وزیر اعظم سره وسره. بل هیډ آف د سټیټ د کوم صدارتي نظام دی په دې کې یو خبره دا ده چې کله صدر منتخب شي نو هغه د خپلې مرضۍ مشران وزیران او سنیټران شي اغستلی، هغه چې کوم وزیر اخلي نو هغه د خپل مرضۍ شي اغستلی، د عوامو نه شي راغستلی چې کوم قابل کوم پروفیشنل کس دي. جبکې په پارلماني نظام کې دا ده چې ته به د پارلمان نه چې کوم ایم این اے ګان دي یا د سنیټران دي ته به هغو کې وزیر اخلي، نو که په هغه کې قابل شخصیت ښه ده که نه نو مطلب ته به د هغو نه وزیر اخلي، د بل ځای نه ته وزیر نه شي اغستلی. جبکې په صدارتي نظام کې ستا سره واک اختیار در سره چې ته د خپلې مرضۍ شي اغستلی. بل په پارلماني نظام کې یوه خبره دا ده چې فرض کړئ یو خبره د وزیر اعظم خلاف راشي یا د هغه اګینسټ راشي یا په هغه باندې یو کیس جوړ شي، نو دلته ټوټل پارلمنټ د کوم دی هغه په کنټرول کې، نو هغه ځان له قانون سازي وکړي او هغه کیس کې رد و بدل راولي او هر څه وکړي. جبکې په صدارتي نظام کې ته داسې نه شي کولی. نو دغه پره خو زموږ سره د صدارتي نظام او د پارلماني نظام چې کوم زموږ سره ښه دی او کوم زموږ سره بد دی، دا فیصله په تاسو باندې ده.